الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ده سیرت پاک سلسلہ شروع ہوا تیرو دو جمعوں کے ده غزوہ احد بیان میں ہوکو ده احد غزوہ جہاد پدریم ہجرے کے شوے ہو ده ہجرت پدریم کال پدغا کال باندے دا حضور پاکی او درے واقع نور پیخے وے یاو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لور و حضرت حفصہ اغیف سر دا حضور پاک دا شعبان پا میاش کی نکاو شوا حضرت حفصہ چکل کنڈ شوا نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر صدیق باندے حضرت ابو بکر صدیق تاوی چھے زمالور حفصہ کنڈا شوی دا کستا خوخینو تا تبے پا نکا کب اگا غگو نکب خاموش پاتشو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وی چھے زما ذلکی دا ابو بکر نا گیلا پیدا شوا چھے یا با دے قبول کڑے وہاں با دے کڑی او کدے نا قبلولا نویل بدیو چی در نکوم دا خبگان خبره نده نو تا چپ پاتی شویده دی تمکی و ساته لگ دو دریر و دی پس حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تاوی چی دا مالور حفصه کنده شویده اکستاخ وقی تاتی پر نکا کن اگوی چی عمر دیر خبره دا خودی وقت که دا ما وادتا و نکا تا جت نشتا حضرت عمر وی وی عثمان تا غسنو ما ٹک تا یو انسان نه نکا نه کئی واده نه کئی او سپاوی چی نکوم واده نو دا خبگان خبر نه دا او حضرت ابو بکر صدیق تا پا دی غسام چی نه خو کرل نه نو کرل وی چی سموده تیرا شوا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما نه پخپل مطالبه اکرل دا دی خپل لور دا حبسه ما وی دیر زیاد خوشحال شوم دیر خوشحال شوم شکر دے چیزا ما دا لور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا نکا کی راش دا شعبان پا میاش کی دا حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام وعدو شو اس پا شریعت کے تاسو باندے بم دا خبر ناشنا لگی دلی چیو انسان پا خپل چاہتا وی لور در کن دا پا شریعت کے منہ ندی دا چالور پیغلا دا اسو کے خوخ دے دا غا طویلی شی دا غا پلار طویلی شی دا غرور طویلی شی یہ زمان دا لور دا او تالا پا نکا در کم یا استازوی لے ورکم یا استارور لے ورکم لیکن زمان پا وطن کی کرے دا سے لو باوکڑا زمان رواج غلط تے نو بیا طول امر اغا جینے تا پیغوری
تب او سرا خو کے خیگڑا بو سرا او کے دا خلو خیگڑا دا یہ سوک چاہتا ہوئی دا لور در کم پلور اولاد خو سوک تنگی گی نا تا و سرا خیگڑا اوکلا دے دے خوخ دے گورا مینا دے دا و سرا او تا لور ورکلا اٹول مر بیا پی غور کئی وی پلار سرا دا ڈوڑے دے نوا پلار نشوے ساتلے گورا ماتے پا نکاح کرے ڈوڑے و سر نو تاکہ دا چلو تاکہ دا چلو دا کی دا چلو نو ٹول مارا گا جنہ تا زندگی تباشی او دا پیغور شی پا دی سنت و عمل نشے کولی دی زمانہ کی پا کار دی چیمونگ دا حضور پاک پا سنت و عملو کو و رواج دا خلق و گندہ غلط رواج دا سنت و مقابل روان دے یا نبی علیہ السلام پا خپلا عمر تا ہو چی حفظہ کنڈا شوی دا کما تا پا نکارا کے زکن اسے سوک چاہتا ہو جدا لور پا نکارا کا گن دیکھ شریعت کے سا قباحت خو نشتا ہو نا پا کی گناشتا او کہ اس دے چاہتا ہو جدا لور دی پا نکارا یا دا خور دی پا نکارا او خو او گورا کنا دستر گو کے حیا نشتا او دا دے گورا ما تا پا مخام خوی لور پا نکارا کا بے حیا دی او زمانہ نشرمیگی سترگو کیا نشتا شل خبر بدرتا ہو کی حالانکہ شریعت کے پدے کے حس پابندی نشتا قسم بھی کمنگ دا شریعت دا حضور پاک پا سنت و دا صحابوں پا طریقوں عملوں کو جن کے مشکلات بنی جن با سان تیری کی منگ دانت بقبل زندگی گرانا کرے دا نو پدری میں ہجرے دا شعبان پا میاش کے دا بی بی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سر نکاح شوا او اغا ام المومنین دا مسلمانان امور خدا و گردون ام پا دا غدری مہجرے کے دا رمضان پا میاش کے دا حضور پاک مبارک نو سے حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ پیدا شو پا پینزل لسم رمضان دے پیدا شوی دے جی دا حضور پاک دیر زیاد خواہ ہو او جی سنگ پیدا شو یو بی بی روڑو نبی علیہ السلام دے پا غیق دے کے خواہ دے اور حضور پاک پا خل مبارک کے کجور اچھو پلا گوٹی کے وطا خانہ کوئی اور آگا آگے فوراً دا حضرت حسن پا خل کے گا گوٹی کے خواہ دلا یو بی بی خوب لے دیو وی سیب یو خطرناک خوب ملی دے دی وی سی خوب دے وی خوب می دولید چی ستانا می دا غوخ یو ٹوٹر آپ ریکلا اور غیق کے میرا توا چولا ستانا میں دا غوخی او ٹکلر آپ ریکلاو غیق کی میرا توان چولا سیب دا سی خطرناک خوب ملی دلے دے حضور پاک و تاوی دا خو خطرناک ننے دا خو دیر بختور و برکتی خوب دے وی دا فاطمی بزوی پیدا کیے گی ادا ما دا غوخی ٹکلنا او ستا لاس کی با پیدا کیے گی تبی دایی اور اوڑو دا ما غیق کی بے غرزے امت قصیو شده بی بی فاطمه زوی پیدا شو حضرت حسن اغا بی بی خدمتو که رو رو بی علیہ السلام تیغیق که خوند وی دادی دا اغا خوب تعبیرو پتا دا تاو لگی دریم بلا واقع چی پک پی خشوا نو شراب خدای دا شوال پا میاش که حرام کلل شراب دغی وقت پوری حلال ولی خلق بلدو دا خود نشه شیره یک دم کی خلق طویلے وے چون با مسلمانی قبل وے دبوتان عبادت بپرے دے ام با دا گناک نکوے دا با نکوے شراب بنس کے نو بیا با خلق باندے خبر گرانے دلا نو رو رو پا قلار قلار خود پاک شراب حرام کلل پا طریقہ لنبے حکم راگے یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس وی یرا خشم ندی فیدیم پکشتا خو خشم ندی ورا فورا حرمت را نگی نو بعد چی خیار صحاب و مشران اغیوی چی فیدی پکشتا او نقصاناتم دی راش زان تی ساتا نو بعد صحابو تی زانو ساتا بیا دویم حکم را گی یا ایوہ الذین آمنو لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا چی کل منس کوی شراب بنس کے نو بیا بعض صحابہ ہوئے چھے کدا خوی نو بیا با دا مانزب پا وقتی پا منگولی حرام ایدل نو نور امتزانو ساتا نو دا غیر نا پس بل حکم را غی انہ بل انصاب والازلامو سنگ دے خمر والمیسر رست راضی رچ سم من عمل الشیطان فجتنی وہ ہوں باس حرام شو نو پا شوال دری مہجرے کدا حکم را غی چھے حرام شو نو صحابہ کو بفورا نمل کو حضرت انس وی وی ما خپلو ترونو تا
او خپلو مشرانو تا شراب اچول امی پسکل او فضیخ و توی فضیخ پا دوات سرا دا دا کچو کجورو شرابی او قیمتیک شرابی وی با مدینه منوره که پا دا غا زمانه که دا کجورو شراب بملاوی دل وی اغا می پسکل وی ده که او سری آوازو که چه ای خلکا شراب حرام شویدی باز خمر و توی شراب حرام وی چه دا مدینه کسی دا اوبو دا شرابو ندکی وی خلکو چاٹه والو لی او دا مدینه پا کسو که دا شرابو دا سی لختی بیدل او ای ما تا اغا ترونوی ورش دا آواز دا سده وی چه رووتم می چه شراب حرام شو ای باس لان دی لوخیو قردول وی چه دا چاٹه والو چاٹه موانو لی حل تا یو جمعات تی دا احد پلار که رازی مسجد فضیخ و توی چه کم زی که دا حکم اغی وارد او اغا شراب تویکلل نو پا اغا دا جمعات جوڑ شوی دا مسجد فضیخ و توی دا دا درم هجره دا حضور پاک مبارک واقعات پا سلورم هجره که چه اک سلورم هجری شورو شوا نو یو سو عظیم واقعات پیخ شوی دی ازی غلوی تاریخ دا طول دا تنوی بعد چیده چیده غٹه غٹه خبر در تکم یو کافر و خالد ابن سفیان خالد ابن سفیان یو ظالم کافر و اگه با دا پیغمبر علیہ السلام خلاف پراپیگنڈی کو دی او حضور پاک پس بے سپکے وے او بد بے وے او چی دا نبی علیہ السلام نوم بے دیر پا بد واغشتا اسم دا چاچا سر اروا نہیں نو پا ہر مجلس کے سپکا وے نو دی خالد ابن سفیان با پا ہر مجلس کے دا نبی علیہ السلام بد وے سپکا بے وے او حضور پاک تا واغا خبر را رسید لے لیر زیاد نبی علیہ السلام پی خواب جس پیر مام باند اسلام نروڑی او مسلمانی گنا نو سپکی ولی وے او بیا دا دید پاسا اگه یو لخکر تیار کهو دا خپل قوم او ویزو پا مدینه حمله کهو او کنزل بے کول دا نبی علیہ السلام مبارک پشان که ویزو پا مدینه مانده حمله کهو نو حضور پاک تا چهو چا اگه سپیره چه تا پسی کنزل کهی او پا هر مجلس که دی سپک کهوی اپا مدینه حمله کهی نو نبی علیہ السلام ویر سوک بدا سی پیدا شی چلال شو دی مردار که دا سر تی پری کی پا مدینه سر پارا حمله که تو پریشا او خپل دین دی پیشا ما سر سر ظلم که نو یو صحابی پاسید حضرت عبداللہ ابن انیس رضی اللہ عنہ اگوی دا اللہ رسول ما تا دعواؤں که لانم ورپسی صحابو کڑی رضا بردست بہادری و بہادر خلق و او دا اگوی سوچم دقاو چیزا که سلی میں ملک غازی بشم او کزم ملک شم شہید بشم او دا شہادت خو قرآن شریف که او پا حدیثو که در بی فضیلت را غلی دی وی سیب دوا که ووار اغلم پی وی دا اللہ دی مددو کا چی حضور پاک چاہتا مخ مخ دعاو کی چی اللہ دی مددو کا اغیی کی بیادرت کی دوسی دی وی لانم دا اغا خالد ابن سفیان الاقیتا اس یو صحابی چی وردی سونا گران کار دی یوادی چی وردی او اغا پا دی سوچ کے لگیا دی چی لخ کر تیاری او پا مدینہ دا حملے کوشش کئی دا گیر چاپی را قبیلون و علاقون و باندون خلق را گنڈی گی چی من پا مدینہ بانے حملہ کو وی بس غلی گنڈی سے طریقہ میں جوڑک لوزان میں ورو رساو وی چی ورو رساو چی ٹس میں ورک سر میں دے ہوا اور آمندہ مکڑے چی سر میں دے ہوا سر میں اونی ہوا پلاس کے سر میں مرونی ہوا اور آمندہ مکڑے وی چی آمندہ مکڑے خلق را پسے دے از امون مشر از امون سردار چا ملکا او سر امتی اوڑو وید اخو غرون دی گنڈے دی یو گنڈے شا تا توشم یو غارو پکے پا غار ورنن واتم چی پا غار ورنن واتم اللہ و سر اس مدد کی حضور پاک دعا کردی دا چی خدای دی مددو کا دا غار پا خلک فورا جولا گیر آگے و جالے پکے جولے کردی لکسین چی نبی علیہ السلام حجرت کو او دا غار سور پا خلک خدای بوٹی زرغن کو جولا گی پکے جالا وات چولا فوراً جولا گی راگے و جالے پکی جولا کلا خلق منڈی ترلوی علکا سریسو چو وی دی گنڈے شاعت تاو شو چی گوری نشتا وی علکا دی غار کے بھئی چی وی قتل وارشو که دی غار کے ننواتے دا جولا گی دا جالے بنروانے دے دیکھے خو بلا جالی دا جولا گی یو جالم ندا داب سنگا پا دی ورننواتا دا جولا گی جالے روانے نشوے نو اغیت لال الخوارشو یو خوامنده وی بل خوامنده وی
دا صحابی وی عبداللہ ابن انیس رضی اللہ عنہ وی دروازی با چتا غار کے پٹو ما او دا شپی با می مزل کاو دروازی با بیا چتا غار کے پٹ شو ما او دا شپی با می مزل کاو او سو حضور پاک مبارک تا اللہ اطلاع مورکلا صحابو تے او بی وی اغا خالد ابن سفیان ظالم چی ما پسی کنزلے کئی او پراپیگنڈ نے کہی وہ دا مدینے خلاف لخکر جوڑی وی اغے مردار کے مڑے کسرے تے پرے کر التے اس پا مدینہ شریفہ کے حضور پاک صحابہ علیہ اطلاع ورکلا او دے سے با وی دروازے با میں زان چتا غار کے پٹاو پٹو کے لختو کے با پٹو ما او دا سرم را سارا دے اسا دی مردار او وی دا شپی با میں مزل کاو راغی مدینے منوری تا چرا رسید حضور پاک تے سر پا مبارک تے سر پخپو کے کی خود وی سیب دا دا آغا پلی دا دا آغا خالد ابن سفیان سر دے میتے پرے کا نبی علیہ السلام دیر خوشحال شو او شکریہ دا اللہ دا کلا او یو کونٹے و سروا یو کونٹے و سروا اغیر دی صحابی لور کلا عبداللہ ابن انیس لا وی ہاں دا کونٹے والا تخسر بہی فی الجنتے فَإِنَّ الْمُتَخَسِّرِينَ فِي الْجَنَّةِ قَلِيلٌ ویدا کونٹے والا تب جنت کے پدے کونٹے گرزے دانا جی تب گوڑے جنت کے گوڑ شل نشتا خدا بستا یا او نخی اسم باز خلے کی دے فوجانو دے جرنیلانو سرا دے مشرانو سرا یا چکا گوندی وی یا اسٹیک و سرا یا باز خلق و سرا سے دا دا غدا وجینا یا چکونٹے وی اگر لاس کے راہی تاوی را تاوی پزمکے نے لگی شوق دا پار ایسا تھی نوی پدا زا وی جنت کے بلا کونٹے لگی او پکے بگر دے او وی جنت کے کونٹو والا خلق دیر کم دے حضور پاک و تا فرمائی او دوے متسوی وی عبداللہ ابن انیس وی دا کونٹے بستا دا قیامت پرز نخی پدی بلی پی جنم قیامت پرز بلا کونٹے ستا نخی پدی بلی پی جنم دستان خشوا دغی صحابی حضور پاک مبارک او دعائے متوکلا دیر دعائے متوکلا د جنت دتلو دعاگانی متوکلے نو اغب یاد دے کونٹے حفاظت کو چی دارا نزائے نشی رکا نشی تر مرگ پوری دا اغا کونٹے حفاظتو کو اغی صحابی او چی کل وفات کے دنو وصیتو کو وی چی ما کل پا قبر کے خخ کیا دا کونٹے مسرک کے دے نو چه قبر که کل خخ که نو اغا کونتای مر سر کفن که که خود دفن اکلا ور سر دا یو واقع پی خشوا گورا تاسو تخپل اندازو لگی دا که دا صحابو بادری سم روا دا صحابو دا حضور پاک سر مین سم روا یک سر پا غون کلی وردی و دا کلی مشر وجنی دا خواسان خبر ندا دیکی خوب اخپل سر بیلی او بیا صبر مشقت کئی او نبی علیہ السلام نظام دا رسوی او بیا حضور پاک دا دا مین سکم نتیجہ ور کئی کونٹے دا حضور پاک چالا چی حضور پاک کم شی ور کڑی دا غب پہ فخر کاؤ وی دا مال دا دوار و جہان و مبارک سردار را کڑی دا نیزہ مال آغر را کڑی دا تور مال آغر را کڑی دا جام مال حضور پاک مبارک را کرده دی صحابه و پی فخر کو چی دا رسول اللہ مبارک نخدا او سی چالی او سڑی پا تحفه کی او شی ور کی پلار ور کی استاز ور کی یو پیر ور کی او نیک سڑی ور کی اغزان سر تحفه ساتی که نساتی فخر پی کئی که نکئی نو جی دا دوال و جهان و مبارک سردار یو شی چالی ور کی پاغی بسونا فخر کئی نو یو دا واقع پی خشو پسل ورم حجره کی بلا یو با محرم کی بلا یو واقع پی خشوا پس الورم حجره که ده سفر پا میاشتا که اغدا سوا چه مدینه منوری تا سباز ظالمان رالل او چه سنگ رالل نو ده از ظاهر که خپل اسلام خکارک او حضور پاک مبارک تیه من مسلمانان یو عدل او قارا ده دی خلق رجیع ده گیر چاپیرا دا مکی و دا مدینی پا میانس کے بعد خلق و سیدل قبائلی خلق و بدماشان اجرتی قاتلان دا زی پا دے پا خوارو او غل داکوانو چی قافلی بتلی دی بلوٹکو لے او چی سو بے او منتل مال بیتے واغشتا او چی چا تب ہم دا کرے دا قاتل ضرورتو نو با دیل بے پیسے ورکڑے دا با سر اللہ سو شل کسان لالل او جنگونا دا بل دا پارا با پکارے جنگونا کول پا پیسو بے جنگونا کول دا مکی کافران چی کلم دا حضور پاک خلاف اگوی لشکر کشی کردی دا نو دا کارے ٹٹوان با سر دا
دیل بے پیسے ورکلے او دی با پیسے واغشتے بس پیسے بے ورکولے او مرگونا بے کول قتلونا بے کول ڈاکے بے کولے او دا نبی علیہ السلام خلاف بدا مکی خلقو پیسے ورکلے او توری بوسرہ بے گردے دل با نو دا خلق چیو دی دا قبائل دوی سلا اکلا دا مکی خلق وطا ہوئے چی پا بدر کم زمان بعض مشران مسلمانان وجہ لی دی او پا خود کم زمان بعض مشران مسلمانان وجہ لی دی دا غی بدل برا لسنگ والے دی تر پا پیسو خبر اکلا اگی ویدا سکار باو کو چی لال بشو او منگ با مصطفی علیہ السلام تا کینو منگ با ورطا ہوئے چی منگ مسلمانان یو او بیا با ورطا ہوئے چی سیب زمان طول قوم مسلمانے گی یو سو کسان قاریان راکا عالمان چی منگے بودو زمون قوم تا اسلام و خی نو پا دی بانا باتی مسلمانان روچت کو نو چی راولو نو پا تاسو بے خرس کو پیسے برا کے او تاسو باتی دخپلو سردارانو چی احد او بدر کی ملی داغی بدلی باتی والے وی بس دیر خشو نو یو سو ظالمان لالد مدینه منوری تا او حضور پاک تے وی سیب منگ مسلمانان شویو او زمون قومم طول مسلمانی گی دیر خدا حضور پاک و پی اسلام دخل کو خوشا لے دا وی سیب زمان قوم دیر دیتا تا پتا دا او گیر چا پیرا قبائل دی او دیر پا بدا ملوک مبتلا دی نو کتا یو سو کسان قاریان راکلل چی دا من بوزو او پخپل کلی کے بے دیر کو نو خلکو تا با ایمان و اسلام مخی کل عقیدہ و عمل و اخلاق مخی طول خلق با مسلمانان شی او زمان قوم خوکیگ مسلمانی گی یو سو کسان راکا نبی علیہ السلام خوشحالہ شو ویڈی رکھا نو یو لس قاریان وسر اولی گل اگا قاریان اگا زمانہ کی با قرآن عالمانو لس عالمان اگی وی سیب دا عاصم خوبا کی خامخا راکا عاصم ابن ثابت انصاری دی چیو کل قاریو اواز دیر خشتاو او دپا احد کی یو سلی سلافا یو خزاوا دا اغی پلار یو جلیو اغی سلافا و تویلیو چی که دا ما دا پلار دا قاتل دا عاصم امرا وستا نو دا با دوم را پیسی دا لدر کو نو اغی دیزه که مطالبه اکلا ویسیب دا عاصم آواز دیر خشته دی او کل قیرت وی دیخو پا که خام خارا کا حضور پاک وی دیر خدا دا لس کسان قاریان دا نبی علیہ السلام دا غی خلق و لورقل ویزه اگوی تا مسلمانی و دین خواه او دعوت تا اسلام چلوه او تبلیغ دا دین کواه او چه گیر چا پیرا کمی قبلی طول تا دین خواه او پت و تا حضور پاکی او بلی ڈیوٹی موالک لا وی منگل لگا جاسوسیم دا مسلمانانو کواه لکا چه گیر چا پیرا دشمنه دی او دا مکی خلکو سر دشمنه دی نو دا جاسوسیم کواه کسر مکی والا خلکو بیا پا مدینه دا حمله اراده کولا یا بلی قبیله کولا نو منگ تا بیت لارا رسوه اغیوی خان دا لس قاریان سیمان دا قرآن لستون کی دا علماء دا صفی خواندان چی حضور پاک سر و پا صفہ باندے ناستو او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی دین و قرآن دکاو دے ورسرک لد چی لارل التے و قوم بلو نحیان دا بدماشان مادتا وقتی ہوئے اغوی تا خو پتاوا چی پس طریقہ پا دوکا با مسلمانان راولی دا چی کم تلی ور پسے دا دوین یا کس چی دا زان لشو پس بانا باندے او اگا قوم تے علوی چی لس مسلمانان امرا روان کری دی وی کم زی دی وی فلان کی زی تمرا رسول دی وی زرے رکھ دا نو دو سوا بدماشان و پسے روو تل دا صحابہ خو غریبانان روان دی چی من خوشحال دی چی دا دا غی علاقی خلق مسلمان شوی دی امون گو تا دین خواه دعوت باو تور کو تبلیغ باو کو خوشحال دی او اغی دو سوا کسان ور پس روچت شو نو قدمونو نخو تا گوری دا قدمونو نخو تا نو قبل لسو کسو قدمونو خو پتا لگی وی تاسو نکم دی بیل شوی دی یو کسته وی دی دی پوری و سردی یو زیر علم پا دی لارا لارا نو اغی و پس روان شو نیو زی که دی کجوری خواله لیوی دی صحابه دا مدینه نیزان سر رونه وی دا غیر دوکی پراتو چی وی کتل دیو پی جندل کجوری و دا کجوری دوکی بی پی جندل علاکا وی دل تی کجوری خواله لی دی خوا دی دی نمخ که چه تا تلی دی چی سو پس لالل نو صحابه سر میلوش و صحابه لستی دا دو سو دی دا بدماشان او پا دی دو سو که سل تیرانداز دی دا غشو ویشتو والا دی
و چه صحابه اولی دل اخو دا خو مون سر دو کو شوا مون خوی پا دو کرا وستو مون تخویوی چه دا مون قوم مسلمانی گی دین با تخواه او دا خوی را پسی بلا بدماشان لخ کر را وستو نو صحابه او گنده واقعی تا دیو خطر دا دو سوا کافران تگیر چا پیرتو شو و تیوی تاسو خو مون سر دو کو را او حضرت عاصم رضی اللہ عنہ دا اللہ پا دربار کے سوالو کو اللہ تعالیٰ سچت کا اللہم اخبر عنا رسولکا خدا اخبر پیغمبر زمون خبر کا من کو گیر شو سا من سرق وسلیم نشتا او دا دو سو سر مقابلہ بسنگا کو اللہم اخبر عنا رسولکا اے خدایا زمون اخبر پیغمبر خبر کا بس نبی علیہ السلام مبارک دقا سی پا جماعت کے ناس تو او پا سترگو مخی بدل شو او سترگو نی اوخ کیو بیدلی صحابه وی سچل دید اللہ رسولا وی عاصم او داغی مرگرو سر دو کون شو اوز جبریل لاغی ماتے لیم دو کون شو ظلم شو او گیر شو اوز دا سی دیکی دی چی صحابه مدد لم نشی ور رسے دی اخو مکی تا نزدی خلق دی سوونه کلومیتر مزل دی ستلستو مان اخواران گیر شو خدای سو شو اوز بسکی گی او غریبانان ستړي دي او غریبانان بے سپلو بے جامو دي او په جدا مقصد لالل او گیر شو مسافر دي خدایا بسو شو چې گیر شو دا دوه وکړه اخو خدای قبول کړه حضور پاک ته خو اطلاع را رسیدله د کافر و تسوي الکه وي مونږ ستاسو استقبال لراغلي را کوشه ته د تنه وایو دا غی مقصد داو چی دا لس جمدیو نیسو نو پا مکہ بای پا کافر و خرس کو بلا پیسے با پیو گٹو او دا مکی کافر بے دا خپلو خپلو مشرانو پسر کی یو مڑ کی حضرت عاصم چی دا کم مشورو اگا غم اقدیو تا سوائی اے وی مونستاف استقبال لا او تاوی استقبال لا چی سوکرادی نو توری روڑی نیزی روڑی استقبال دیتا وی خیر پویشو پی و تاوی را کزی گئے با امن در کو زیسم دتا نوایو حضرت عاصم مرگلو توی وی انی لا انزلو فی عهد کافرین وی دخو دا کافر امان نقبلو دا کافر امان نقبلو دا دو کباز دی یو دو کیرا سر دو کا چی پا دو کیرا وستو اس با مونگو توایو چی مونگ لامن را کا دویم دو کرا سر کئی وی بزخو با آغی پور جنگی گم چی تر سو مر شو مرگلو وی مونگم دا سے کو نو جنگ شورو شو نو اوہ کسان پکے شہیدان شو یو دا عاصم شہید شو دا چکمی مشرو او دی عاصم دا خودے پا دربار کیو سوالو کو اللہم انی احمی دینک اليوم خدا دن انستار دین افادت کو دا چی مرم خودے دا پارا مرم کو اس میں دا کفر کلیمہ وی غگم راتا نکلی خدای ننز استاد دین افادت کم فحم لحمی بعد الموت خدای زا مرگ نا پس زما دا غوخ و افادتو کی دے ولی ہوئی دے ذکر ہوئی چی آغا دا چا پلار دا پا حد کی وجل و سلافا اگی قسم خواللیو سلافی بنت سعید اگی قسم خواللیو وی دا عاصم دا سر پا کوپلے کی با دا شراب سکم تر سوچ می دا سر پریکلی نی او دا سر دا کوپلے دا جام می کسکلی نی او پا دے که می شراب نیس کلی نبا سبرے گم ارسو نا پیسے چلگی خود بدا چل کوم نو زکی و تاوی جدا عاصم منگل راولا دا تا پتا وا نو دیو دوی دا سووی وی خدایا احمی دینک اليوم زننستار دین افادت تا پارا رو تیم فحمی لحمی بعد خدای دا مرگ نا پس زما دا غوخ و افادتو کے زما دا وجود افادتو کے او یا اللہ زما پا دے سر کے ستا قرآن پروت پہ دا قرآن حافظ دے قاری دے دے سر کے دے مازگو کے ستا قرآن پروت پہ نو چی ستا دا قرآن پا جام کے خدای سوک شراب سکی شراب کو حرام شیویو کن دا غنی مخیمہ دا تووی کہ دی سر جام کے سوک شراب سکی دا با خدای زمان بیدتی وی سا دا قرآن بن بیدتی وی نو خدای زمان دا دی سر پازتو اللہ دعا قبول اکلا صحابہ دعا خدای پا قبلی شہید شو اوہ کسان خو شہیدان شو چی شنگ شہیدان شو نو او ادری کسان حضرت خبیب رضی اللہ عنہ ابن عدی حضرت زید ابن دسینہ رضی اللہ عنہ او عبداللہ ابن طارق رضی اللہ عنہ دا درے کسان اغیوی زیرہ زان سلو اجنو کچھتا امن اراکو جمدی بچ شو
وجود خوڑے خوب دے کنا زان نو اغی درے والو زان ورکا چی سنگے ورکا نو دا عبداللہ ابن طارق اغوی تلو پلے راواغش دا لیندے مزے راواغش تو لا سنے والا شاتا تلل او اغیوی دا خم دوکاو کلا ما سرا تاسو خوچی امن در کو او تاسو خوست ما تلے نظم جگل جوڑا شوا اغیر اخکا دینتا اغیر اخکا اغریب ملتا شید کا باقی دو کسا پاتی شو حضرت خبیب اغیم بوتا پا مکہ کی خرس کا او حضرت زید ابن دسینا ایم پا مکہ کی خرس کا او دا دی عاصم نو دوی سر پرے کئی کدا سر یوسو او پا غسولا فخد باندے خرس کو نو خدای سے چلو کا اللہ دا تور مچے نی دا گٹے دا پا دا غکی چی زنگلونو کدا گٹے تور مچے وی دا خطرناک ارالے او پدی لاشونو دا پاسا گردے دے پدی اتو وارو لاشونو دا سی پی گردے دے چی بنگار دے نو مچولا سوکرات لیش نو خلقو ویلا کدا سی بوکو چی دا سرونو بتے پریکاو دا دی عاصم نبان پریکاو نورارم خود شپے زکا چی اس خو مچے دی او دا شپے خو مچے خپل جالی تزی بیا خپل گبین لدی نو دا شپے چی دا مچے لرشی نو بیا براشو دا سرونو بتے پریکو نو با مکاکی بے خرس کو جدا ساسوا دا پلارانو قاتلان دی اللہ سے چلو کو دا ما خام نخد باران شو رو دا شپے بارانو شو دا سی باران پر وردگارو کو دا سی باران دا سی شیبے باران چدا غلاشون دا سی غیب پلل چی تر ننا پوری پتاو نلگی دا چدا غا تو صحابو لاشون کم در ابتلالا دی دا خد قدرت ورنے کے پدی ماننے جدا مسلمانان و سرون پری کے اوپی خر سے کی ادو کسان چه مکیتے بوتل خرس اکلن حضرت یاو حضرت زید ابن دسینا رضی اللہ عنہ لکہ دا امیہ مردار کڑے ہو وجلی یاو اغیو آغشتا او بس اغیخ وطارو صبرو نکو او نیغی دا مکی مکرمی دا حدود و نبار اوست تنعیم وطاوی چه کم دے که مسجد عائشہ دے او خلق دا غینا اسم دا عمری نیت کی اغیت زمین حل وی ندی التا زمین حل تا دا حرم دا حدود نباری ویستا او التا کی شید کا او چه کم وقت کی شید کی نو باری او چت کا او پا سن پوری او تالا برا او پا نیزوی او سوی چه ساتے او باسی نو ابو سفیان والا راگے دا وقت دا مکی دا کافرانو سردارو روز تو خدای مسلمان کرده ده و دا وقت خلوی دشمن ده راغی وی عاصمه وی زیده وی یورمانو که نو پریدو ده یورمانو که نو پریدو ده وی سارمانو کم وی دا سیوه چه ارمان چه زما پده دلتا محمد صلی اللہ علیه وسلم اغا تلده شوی وی او ما د خپل خزه سره او بچو سره ناس تم خوشاله جن می تیرول سخه بای دا ټکی د خلینو بس پریدو دی او پدې ټکی خو ستاسو د پیغمبر دلته نه را رسی خو ته په اخلاصيږي زه د قصي وای کده ما پدې غدل ته تړلو او ما د خپل خزه بچو سره خوشالي تیرول او د سکون جن نو سخه باوا دومره وایا چې دې او حضرت عاصم بر تلل شوی دی او په جوش کې راغی وی ابو سفیان سدی وی وی زما د قسم په خدای وی چې که زما وجود ټوکړي ټوکړي شي دا مې خوخه ده او که د حضور پاک په مبارک ته ازغې د نکیږي نو امن شم برداشت کول یو غلا از غیوت رنوزی امن شم برداشت کوله زری ټوکلی ټوکلی شم خو دا غخ پیتا از غیو غن دنه نشي دا دې څه خبره وکړه ابو سفیان مرګرو ته وی وی قسم دې کله محمد داسې مرګری مالی دې صلی الله علیه وسلم داسې جان نصارات دومره عاشقان دومره مینه والا په دې پټه خبره د پیغمبر دلته ناراضي خودی په خلاصيږي برداشت نشی کولی د خپل پیغمبر خلاف د خپل پیغمبر خلاف یو خبر نشی زغملی دمارو نن مونگ سنگا کر نن کلاو کلاو زمون دا نبی علیہ السلام سپکاوی کی گی دا اگر دا دین سپکاوی خود آگر سپکاوی شکن
داغه د دین سپکاوی کیږي، داغه په مدرسه کې خداغه دین خودلې کیږي، د مدرسه سپکاوی کیږي، داغه علما خوم داغه احادیث او داغه دین خلکو تخی کنه، هغه علما سپکاوی کیږي. لکه زما د زوی چې څوک سپکاوی دا چا سپکره زما سپکه ده کنه، او لږ به مخکې لاړ شم زما شاګرد چې څوک سپکوي دا د چا سپکاوی دی؟ زما سپکاوی دی. نو دا علما خو د پیغمبر شاګردان دي، داغه دین خلکو ته رسی. سوچ مونږ نه دی کړی ګوره، لږ سوچ سره کار وکړه. قاریان، حافظان، عالمان دا خو د پیغمبر وارثان دي، او د پیغمبر راوړل شوي دین خلکو ته ښایي، او د پیغمبر مبارک شاګردان دي، خو د شاګرد د شاګرد شاګردانی دي. نو داغه سپکه چې ده دا د چا سپکه ده؟ د حضور پاک. نو ته څنګه د حضور پاک سره مینه لرې؟ مدرسه کې خو داغه دین خودلې کیږي کنه؟ مدرسه کې خو مولا خپل ځان له څه شي نه دی جوړ کړی. که تنخواه لي خو غریب به بچي بس خوري، خامخا به اخلي تنخواه. خو فایده خو داره چې خلکو ته د حضور پاک دین ورسي، قرآن ورسي، حدیث ورسي، شریعت ورسي، فقه ورسي. دا مقصد دی. نو ګوره یاد وساته، پیغمبر ته یوازې کنزل کول د پیغمبر سپکه نه ده، دغه د پیغمبر سپکه ده. خو د پیغمبر وارث ته کنزل دا هم د پیغمبر سپکه ده. د پیغمبر چې کومه پیغمبر دین خودلې کیږي، هغه مدرسې سپکه ویل دا د پیغمبر مبارک سپکه ده. او چې د حافظان او قاریان چې ته رسی د هغې سپکه ده، هم د پیغمبر سپکه ده. مسلمان چې یې او د حضور پاک سره دی مینه، نو چې څوک د حضور پاک د دین خدمت کوي، کم از مکه کې د حضور پاک د دین خدمت کیږي، کم خلک د حضور پاک وارثان دي، دا هغه د مخه به د هغې خلکو قدر کوي. دا بسته ایمان زما رونو. نو هغه حضرت زید ابن دسینه غریب خوی په دې کې شهید کو. حضرت خبیب ابن عدی رضی الله عنه هغه یو چا باندې خرڅ کړیو. د حارث لور ده، رستو مسلمانه شوې ده. هغه وی مونږ په بیا واغشته چې مونږ به د خپل پلار په قتل کې مړ کو، د مونږ پلار یې وجلو. نوې دا حرم اشهر حرم وتوي دا محرم په دې کې بدوي دغه نه کو وجل نه کول. وی مونږ وی چې دا ورګه دا میاشت تیر شي نو بیا به وجنو. نو مونږ کور تللیو، پلی باندې په زنجیرم په کور کې تللیو. دا حضرت خوبه رستو بیا چې مسلمان شو قصې کوي، وی والله ما رأینا اسیرا قط خیرا من خبیب. وی قسم دی که د خبیب نه بهترین قیدی مونږ په دې سترګو لیدلی. لقد رأیته یوما یأکل عنبا. وی یو ورځ ما ولید چې انګور یې خوړل. وما بمکه من سب او په دغه زمانه کې په مکه مکرمه کې میوام نه وه. وی وانه لموسق بالحديد او دی په زنجیر هم تړلی شوی دی، د اوسپنې په زنجیر. نو مکه کې میوام نشته او د اوسپنې په زنجیر تړلی شوی دی، نو دی میوې پسې کم خوا لاړ. مون خو نه ورکړی، زمونږ خو دشمن دی. مکه کې میوه مشته. و انه لرزق رزقه الله خبیبا. وی دا هغه روزی و چې خدای حضرت خبیب له ورکول. انګور بوله خدای غنچک ورکا. بی بی مریم ماشومه ده، هغې له خدای پاک وه دروازه دن نه جرنده دروازه دن نه روزی ورکوله که به نه ورکوله؟ دا هغه الله ورکوله. نو چې کله مونږ دې وجه وی دا مرگ نمخ که دا مونگ لا دا مونگ تاوی چی یو چالا را که را لجی دا پاگی را خپل صفحیو کم. نوی ما ولی یو چالا ورکلا. نوی دا کور کار میکو پاگی که مصروف شم. وی دا ما یو ماشوم بچه و اپا خلپوس رو رو تا دی خبیب لورو رسید. وی چی ورو رسید دا دا ما ماشوم بچه. وی چی ما دا سی دا کور دا کار نا او کتل. وی دا ما غا ماشوم بچه و خبیب دا قصی پرون که نوله ده. اوی چاله ما سر کولاو دا. اوی بس ما فریاد شروع کو چه دا سوشو دشمن می دی اسه بوزو او وجنویه او زما بچه ولی خدای ور وسته دا سوشو او چاله می مور کری دا چه بده پخپل سنت والی او دا سما ماشوم وراره برا کبل کس بکنا پا دی ماشوم میدان بچ کولی شو بس ویلی بیو چه ما پریده کنی دا ماشوم نلالالو ما پریده
یو ځای ته رسم چې زه په امن شم ماشوم به درته کینم راشه بیا بوزه. لیکن هغه حد خبیب چې وته سنگ وکتل دې ښځې ته ښځې ته سوی وی مه یارېږه ها پریشانه نشي هیڅ فکر مه کوه راشه دا خپل بچی دی وال مونږ ته خپل پیغمبر د ماشومانو د مینې تعلیم را کړی دی د کافر د بچی سره به مینه کې محبت پکې ظلم نه کوم راشه دا ماشوم دی مانا وی خپل بچی را لراک وی بوم ته تنعیم ته مرسو د حرم د ځمکې نم بارو وستو وی چې مو اوستو نو وی مونگا وی دراته وی چې مال یو ټیم راکې دوه رکعته نفل کو نو وی دوه رکعته نفل یو کړل خو لږ زر زر یو کړل وی بیا وی چې افسوس تاسو له کې دا تیریږي چې دې ځان له جون زیاتې دا نفلونه کوي ځان له وخت زیاتې که دا خبره نه وي نو ما به دا مونږ ډېر اوږد کړی وي ډېر اوږد به مې کړی و خو تاسو به وایئ چې دې د مرګه یریږي نو ځان له لږ مونځ اوږدی وخت تېری او بیا یو خیره ورته وکړه اللهم احسن احسهم عددا او وقتلهم بددا ولا تبق منهم احدا خدایا دا قوم ټول هلاک کې خدایا ته کم کې کمول دا چې پکې مړې کې او خدایا زه په دې مردار کې خیر یې وته وکړلې نو بیا چت کا نو دا مرګ نه مخکې دوه رکعته نفل نو علما لیکي امام بخاری لیکلي وی دا یو طریقه اوس جوړه ده چې څوکم څوک وجني دله پکا یا پانسه سزا پیوخیږي نو که وخت وسري نو دوه رکعته نفل دې مخکې وي دې زمين کې یو بل واقعه به ویم د حضور پاک یو صحابي دی حضرت زید ابن حارثه مشهور صحابي دی زید ابن حارثه طائف ته تلی د طائف نه چې واپس را روانو نو په خوا خو سوارلی چې سره نه اوس موټر یې خارک په کرې نیسي نو د یو قچر یو سړی هغه سره قچر و نو ده ورته هغه ورته ویل که چېرته دی مکې ته وی زه به دې بوزم کرې راکه کنه وی ډېره ښه ده او دا د حضور پاک په جون کې دا خبره ده نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ته ډېره ښه ده دومره قریبه درکه ما ځان سره په حسابي بوزم راسورې کو چې راسورې کرا ته راته نو یو خطرناک ځنګل او شاړې علاقې وې هلته راورسېدل زید ابن حارثه و چې او ما په خپله دا لارې د په دې سفر کې ولیدلې ډېرې شاړې اوږدې او د غرونو مینځ کې خطرناکې لارې وی چې څنګه رالم او دې شاړې علاقې ته راورسېدم نو دی په دې د انسان کوپړې وندامونه پراته دي بس وی ډیر زیات او یریدم او دې سړی ټوپ کړی داغا قچرنا او یو غټه چاړی را وستا وی ما او ته چې په ما سکه او چې سمال را سره نو هغه مال بدله درکم او ما پریدا وی نه بیا خو د ما ده پته ولګي خلکو ته جلال کې خدا ما زی بخه لاول به تا وجنم رستو بدن مال اخلم وی مې چې خدای یو دو رکاتو نفل و مقراکا وی اغا غل او خندل بخلط خلطا وی که دا سمر دل تمبل پراتی دا طول منزو نکردی خو منزران سوک ندی بچ کردی زکن اپ داستام یا ورمان دی زو کدا منز دی وی پا منز سپ پیدم یرا در آبان دی چه منزه که گزار کهی کسی چل کهی چه منز مخلاص کما وی یا ارحم الراحمین وی چه بیا ما وی یا ارحم الراحمین وی او غیبی آواز را غی او وی دی سری تا وی چه موا وی دی سری دا سی او خواب الخواه قتل چه دا آواز دا چه ده وی ما بیا وی یا ارحم الراحمین وی بیا یو غیبی آواز را غی او دی سری تا وی چه موا گواری وی ما چه زمدد لخو جور سوک را غی او وی دی سری که دا آواز باش یو خواب الخواه بیده غل قتل وی بیا ما وی یا ارحم الراحمین وی که دریم ظلمی وی سلی رخ که و سلی میولی ده او سلی سر نیزه ده او ده نیزه پا خوله که هور بلیگی وی که دی سلی اولی ده نو دی و تور مخامخ شو وی بس اغا پا اغا نیزه وو وی دا سی پا نیزه وو چه پل مخی و غردید او ده اور شغلی ته و خط مردار شو وی زه خوشاله شوم هغه سړی چې د غیب و نراخ کاره شي و نیزې والا وی ما تو چې ته څوک خدای د سره خو کا زه خو د لوی غمه بچ کړم وی ما ته وی چې د الله فرشته
تا چی منزو که او تا اوادو که یا ارحم الراحمین نو ده پا اوم اسمان که اوما نو ده اغا دینا می ولا اوادو ورکا چی موان چی دوباره ده ارحم یا ارحم الراحمین اوه نو ده پا لنبی اسمان که اوما نو بیا می ولا اوادو ورکا چی گوری مکاوا نو چی پا دری باره ده یا ارحم الراحمین اوه نو ده قصد اخوال رسیدلیم سالی بدل ملکا اسی او حدیث تا تاوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وچس چا درید لئوی یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین وی اغفرشتلی سلیل آواز ورکی چی بندہ اللہ دتا متوجہ دے ستے غوالے غوالا اللہ دتا متوجہ دے شابا ستے غوالے نو سو غوالا بعض علماء دا پاسمائی صفتیو اعظمیو کم شماری اسم اعظم نم شماری خیال امراری نو دا منز دیر لوی برکت تے خوچی خوشو خودو سرائی او اللہ تا چی آواز دی اوکا نو بروردگار پا دی خپل بندر دیر خپا کی گی خوچی دلانا دی و تا آواز گوارے اوکا یہ دلان آوازی نو خیر دی غریب خدا خیرہ و تا اوکلا اوچھا تے کبی تالا او چی بی تالا نو شورو یا پی پنیزو پا غشو اوکلا نو دیو شیر ہوئے ولست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال شلو ممزعي بخاري شريف كده شعر شتا پا جلد سانك اے وی جدا خدا لار کے مرم دا اللہ دا رضا دا پارا وی اس پر وامی نشتا اوی کہ خدا اغوالی نو زما په دې ټوټي ټوټي اندامونو کې به خدای برکت او خیر واچي چې مسلمان مرم اس پروا می نشتا لست ابالي حين اقتل مسلما على اي شق كان لله په هر طرف چې پریوتم پروا می نشتا پل مخه په شوق په ډډه خو چې د الله لپاره مرم نو پروا می نشتا ولی صحابه ته پته او شهادت په خدای راکي د شهید کوډه له لوی مرتبه ده وذلك في ذات او دما دا امر خدا اللہ دا پارا دے دا اللہ دا رضا دا پارا دے چی خدای غاری دما ٹوٹے ٹوٹے نامونو کی خدای برکات واچے سیبا گزارونے پہ اکر شہید شو غریب خود دا ام یو ٹکے ہوئے دے چی کلا ملکے دا نو دا یو آوازو کو اللہ وی سوکشتنا چی دما خبر دما سلام رسول اللہ تورسے صلی اللہ علیہ وسلم لیسا احد یو کستشتا یو بلغ منی السلام لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم فبلغه منی السلام اللہ معینی لکلی دی پشر حد بخاری کے خدای زمان سلام رسول اللہ مبارک دور سے نو حضور پاک دقا سے بیا پا محراب کے ناس تو او فورا نستر گنا اختیو بیدی ایو علیک السلام یا حبیب حبیب پتائی دا اللہ یا حبیب پتائی دا اللہ سلام او صحابہ ہوتے چی حبیب شہید شو دی غریب خوش شہید شو نو نبی علیہ السلام یو دو صحابہ کرام علیہ گل یو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ یو حضرت مقداد ویلار شے او حبیب بے بل تللی وجود ایرال روڑے خبیب بے برد تللی وجود ایرال روڑے دا املو یا قربانی دا چی پا دو کسار اغی غریبانان پاسونو باندی را لیل چی را لیل دا سلوی خروز شوی وی چی دی برا بانداو مورا سلوی خروز چی نورونو تای مارغان رازی اغی با دی دا پریخو دا چی دا مارغان اگوخی و تخت تای نور پی لگی سخابشی بوین با کئی مارغان بے خوقی و تختی سلویخ تروازی برا پنور تللی شوی دی وجودی و مغز ترو تازه دی او سلویخ گیر چا پیرتی سوکی داران دی چی سوکی ونا تختی حضرت زبیر و حضرت مقداد وی چی مونگرالو او مو کتل وی سوکی داران دی وی ماغوطا مرگیری تاوی رازکم وجدی منگ دی ملو چوکو شیدان بشو کنا خوی حضور پاک وی راویس پڑی داغا خبر منو وی نیخ پی ورلو شپد او سو وی وجود ملروس پڑد تر و تازا تر او دا مکی گرمی سمر سختی وجود ملروس پڑد او زیم والا مخی پی او اس برابر کلو پاگی مولا وجود آغا لاشکی خود
او ای بسرا و تختی درالو اغوی وی اروغداتا نیغ نیغ قتل منگه و ندیدو وی چه وجودم ولا روڑا روڑا وی چه سار نورو لگید چه وی قتل الک سری نشتا الک سشو دا اسون اخبی موجود الک تاسو خوبونا کن سلی لنگونی اولا سلویخ تو کسانو نسنگ سلی اولا وی را پسیشو نوی دا مون از خود درونو دا کلاش پی پروتو منده نشو والی وی دوی را پسی را رسیدل وی چرا پس حافظ ابن حجر پا بدایہ و نہایہ کی لکھ رہی اور حافظ ابن حجر پا فتح الباری پا شرح دا بخاری کی لکھ رہی دا حوالہ در کو دا کڑی رہا دیر خلق دا اولیاء و کرامت نمانی دا حوالہ میں دکا دل در کلا وی چی سنگ دوی را نزدیشو وی ما وی منگ وی چی دا خوص منگ ہم گیری گو وی رد اللہ شم واقش تو پزمک ہم کی خوتی بز خدا دے اسرا شا او منگ خدا نزو چی دا نس بچ گو چی لاش سنگ پزمک کی خوت زمک کوش لی دا لاش پا کی وردن نشو بلیع الارض و توائی بلیع الارض راغی نبی علیہ السلام تیل بس وی دغم مقصد از مکی قبول کا خبر نشتا بھی ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات دا اللہ لار کے شہیدان شی ملے و تمو آیا عرفی مل خو دے عرف کی خو مل دے جنازہ با پکے کفن با ورکے دعا با وطکے خو دا مطلب چی دا عند بل هم بل عند ہو سنگ دے بل هم احیاء جمدیر عند ربهم یرزقون جند و مرد چا پلاس کرے دا اللہ مرگ پیراوس مرگ نپسے والا بیا جون ورکا او اللہ روزی ورکا تا سخ پل اندازہ لگے ہوئے دینا چی سالوی اخرد یوزے کے یو سالی بانڈے انورون دی پلے گی دا پاسا دی اس خاکی گی نا او بیا زمکی شلی گی او پکی وردن نکی گی او ابل صحابی تا گورا خدای دا سر پازت کئی بخاری کی دیده بخاری حدیث تے چه اللہ تعالیٰ تور مچے راوستے دا ڈمبر مچے او دا پاسے پہ گردے دلے او دا اگوی نا خدای او ساتا وی دعائے اکڑلا تا دا غی او بزرگی او یو کرامت شو او دا بیا اوبر آل باران او لا شنے والا غیب کلل دا مارونو یو خودی دا شہید مقام معلوم شو چه دا شہداء دا خدای پنیسا مقام دے یو حدیث پاک کی راضی دا شہداء متعلق راضی ارواحهم فی جوف طیر خضر دا شہداء و روحونا با دا یو شنے الوتک پکی پراتی یو شن کرسے بای او یو شن الوتک بای او لکا جس شو مثلا بل شے شو دا سی جزونا خو نشتا پا جنت کے خو دا الوتو یو شے شو ای کی بیدا روح پروتی لها قنادیلو معلقتن تحت العرش دا لا دا عرش لاند با دا غی جالی بای دا غی زینہ بای آل تا با دا روحونا پراتی تصرح من الجنت حیث و شاعت چی کم دے خوخینو پا جنت کی بچا کرے لگئی دا شہید دا مقام دے دا خدای پنیس ولی دا اللہ پا لار کے دا خدای دا دین دا پارا یو صلی زان قربان کی او دا حضور پاک دا محبت دا پار یو صلی زان قربان کی دا حضور پاک او بیا دا نبی علیہ السلام پا حکم زان قربان کی او دا دین خود دا قربانو برکت دی جی موتا تا رسید لے لگن که صحابو دا شهادتو نه نوی شوی او دا جهادو نه نوی کلی او دا قربانه نوی کلی دا دین ممون تسنگ را رسیده او پاسانه نه را رسیده نو دا صحابو قربانی دا دین دا پارا محنت او دا صحابو لوی شان او بہادری او دا خدای دا صحابو سر مین و محبت او دا مرگ نه پس دا غید لاشون افاظت دا دین دا حقانیت نخرم دا حضور پاک دا دین دا حقانیت نخرم دا حضور پاک دا حقانیت نخدا او دا اسلام دا سچائی نخدا بلندے نخدا او دا غی قربانے ری نو دا سو خبر مستاسو خدمت کی عرض کو دے پا دا غی بنیاد دا حضور پاک سناسر سیرت دا غی حالات دا غی دا صحابہ او دا شہادت متعلق سو خبر میں دا یو خبر دا تا سو تا پتر جی زمان پا دی جماعت کے دا حافظانو او دا قاریانو او دا ناظرے درسون روان دی امون دویم چتم دے دا پارا جوڑ کو چیزا اللہ دا قرآن خدمت پکی کی او دا اللہ دا دین خدمت پکی کی او اس قسم امون تاسو تا پتر نوالا چندی غوالو او نوالا دا خلقونا پیسی غوالو تاسو تا معلوم دا دا ساسو دا جمعی پورا چیلا شلو پیرا گنڈی گی با دیبانی دا جمعات خدمتم کی گی اور دی ماشومانو خدمتم کی گی نو داغی ماشومان یو سو ماشومان فارغ شوی دی دا نه پروز بانده با داغی دستار بندی وی دلتا داغا والو دا نه پروز راتلون که نه پروز بانده با داغوی دستار بندی وی دره بجه دا دره بجو نه دا مازیگر دا بانگا پوره مازیگر منزه پوره راتلون که نه روز
دری بجے دما جگر د بانگ پورے نتا سو زمنگ د جمی مقتدیان ہم یہ استاد روپے روپے پدوت و روپے دا مدرسہ چلے گی ہم تا سو کہے نور خمنگ نہ چندے گوڑو چالو نہ والا کہو اور خدے پاکے چلے او دا او اے تاسو خوش قسمت ہے تاسم خوش قسمت ہے جس تاسو پا دغا دو سلو روپے دا خدا خدا دا قرآن دلتا خدمت کی گی او دا دی محلی خلق ہم خوش قسمت دے دا دی محلی خلق دا ہم خوش قسمت دے کہ دا دی پا دی محلق ہے دا محلی خلق ہم خدمت کی کن محلی خلق ہم خدمت کی او جمعت دا دی محلی دا خلق دے دا محلی خلق ہم خوش قسمت دے کہ اللہ تعالیٰ دا غی پا گون کی دا غی پا جمعت کی دا قرآن شریف دا غی اولوی خدمت روان کر دے نو جس سمر دوستان یہ دا راتلون کی نحی پورت باندے درے بجے انشاءاللہ دا غما شمان و سر پدا خوشحالے کی دان شریک کے خان اچھے کم ما کم دلرے دے بھی پی خور یا دے بل دے خیر دے بھی خوری تکلیف نہ کئی خوچے کم دا سے دنیز دے دے علاقی مرگری بھی نو دا اغا ما شمان دی دا قرآن خوشحالی ہے دا نو کو تاسو دا اغا ما شمان و بچو سارا دا قرآن پا دی خوشحالی کے ذان شریک کر انشاءاللہ خودے بدل پاقی بانے اجر و ثواب در کے اغا ما شمان من خوشحالی شی اور دا قرآن دا حالات نو بم انشاءاللہ لذی سنا سا خبر شے خجی ادمو مرگری دے او آغا در مردان دی زمون دوست آغا سربلند جی سیب نو دی آغی باندی سر درد را گلی دی و اپریشنی ولا کلی دی اللہ دی ولا روح صحت ورکی رب العالمین دی ولا شفا ورکی دیم پی پریشانی دی و بیماری دا اللہ دی پریشانی پا خوشحالی بدلے کی اللہ دی بیماری دی شفا ورکی او دا پیخور کار خانونی و مرگری دی رفن کلی چی سوک بیماران دی خدای تو لشفا ورکی دام دا پریشانو دا پارا دی نا پلا سونو باندے دا قبرونو یا پا دانو باندے خورے دا ما چھوے پا شریعت کی دا منا دی خوا پا زیارتونو سرا اسی زیارت القبور لزید نیکانو خلق قبرونو لا تلل یا زیارت القبور لتلل ثابت تی او دعاوتا کوے نفل کوے و دا قبرونو خورے یا کانی پا دان مگل او دا پا شریعت کی بالکل من دی اگر کار بکو جی منگ تک رسول اللہ مبارک ویلی بل سوچو نہ من کو دعا کے رب العالمین خدا تو دغ صحاب کرام کے دین دا پارا کمی قربانے اور کڑی خدا دغ دین لا کامیابی ور کے کامرانی والا ور کے اور تدا دین خور کے اور خدا دی دین حفاظت ہو کے الہ العالمین منگ دغ صحابہ پر نقش قدم باندھ روان کے دا حضور پاک تابیداری منصیب کے دا شیطان او دا گناہ نم پروردگار او دا غید اسباب نو ساتے اللہ پذل کیم دا دین مینا محبت واچے سوچی مریضان دیتا والا شفا ورکے دا غرور کی دا پریشن دا مسانی اکر دیا غتم دو کے جا خدا والا شفا ورکے روح صحت والا خدا پاک ورکے نور کو بیباران دی پا کورون اسپتالون کے اللہ طول صحتون ورکے سو کو پریشانوں کے مبتلی خدا پریشانے والا پا خوشحالو بدلے کے کسو قرضداری قرضون اخلاص کے پروردگار زمون دا دوالو جہانو خیر نصیب کے بچی منے کمل صالحان لوے کے او دلو فرونے او ساتے پخپلو مقصدونو کے کامیاب کے مشران و مردگانم خدا مغفرت نصیب کے حاضر جمع کے سمر مسلمانان دوستان دی تیر خیر او دا برکت زندگی نصیب کے نا کاروباری رونو پا کاروبار کے برکت واچے زمکو جسو کرید آغی پا زراعات کے برکت واچے دا چا روزگار نی دا حلالو خروزگار ولور کے او تم دا چا سا حاجتونی تی ولا حاجتون قبول کے او آخر وقت بخلی دا کریم نصیب کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.